د امریکا د بندنوی چارو وزیر انټونی بلینکن مخکې لیدې چې د اسرائیلو، عربي متحدو اماراتو، مراکش، بحرین او د مصر د بندنوی چارو له وزیرانو سره خپل هغه غونډه چې د ایران اتومي موافقه د خبرو اصلي موضوع ده پیل کړي. خپل خبرو کې له ایران سره د امریکا او نورو نړیوالو قدرتونو ترمنځ اتومي موافقه د دغه هیواد د اتومي پروګرام د پرمختګ د مخنیوي لپاره اغیزمنه لار وبلله. Both determined that Iran will never acquire a nuclear weapon. مونږ ټول ژمن یو چې ایران به هیڅکله هم اټومي وسلې نه ترلاسه کوي. پر اوکراین د روسیې یرغل د دې ښکارندوی دی چې دا موافقه څومره اړینه ده. د اټومي وسلې درلودونکي او یا داسې ایران چې په ډېره عجله اټومي وسلې جوړې کړای شي، بلا نور تعرضي چلند خپل کړي او ښایي د دې ناسم حس پر بنسټ چې دوی ته د خپلې کړنې سزا نه ورکول کېږي اقدام وکړي. د امریکا په خوانی ولسمشر ډانلډ ټرمپ د ایران اټومي موافقه تصدیق نکړه او له هغه وروسته تهران خپل اټومي پروګرام ته وده ورکړي. د خلیج هیوادونه او اسرائیل له ایران سره د امریکا او نړیوالو لخوا د پخوانی تړون د بیا را ژوندي کولو په اړه سخت اندېښمن دي. اسرائیل به ټول هغه څه چې موږ فکر کوو د ایران د اټومي پروګرام د درولو لپاره اړین دي ترسره کړي. هر څه مون باور یو چې د ایران له خوا غواخ یوازې خبرې نه دی، ایرانیان اسرائیل لمن زوړل غواړي، دوی به بریالي نشي. مونږ دوی ته د دې کار کولو اجازه نه ورکوو. د امریکا د بندنوی چارو وزیر منځنی ختیځ کې د امریکا د علاقې پر دوام ټینګار وکړ. د امریکا متحده ایالاتونو په سیمه کې خپلې ښکېلتیا ته دوام ورکړي او خپلې اړیکې چې په منځنی ختیځ او شمالي افریقا کې د ثبات لپاره مهمې دي هغه ته به دوام ورکړي. موجود وګواکونو د لمنځوړلو لوري ته به پرمختګ وکړي، زموږ د خلکو لپاره به فرصتونه زیات کړي او په ورته وخت کې به د روسیې لخوا پر اوکراین د یرغل په پا پایته رسولو باندې تمرکز وکړي. انټونی بلینکن په داسې حال کې منځنی ختیځ ته ځي چې متحده ایالات او ایران د 2015 کال د هغه اتومي تړون پر سر معاملې ته نږدې شوي چې ایران د نړۍ د قدرت لرونکو هیوادونو سره په دې شرط لاسلیک کړی و چې د اقتصادي بندیزونو د لرې کېدو په بدل کې به خپل اتومي فعالیت محدودوي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.